بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و وخت مو په خیر. نن سه‌شنبه ده د روان مریز کال د چنګاښ څلورمه او د 2019 میلادي کال د جون 15مه په سر کې د مهمو خبرونو سره. د افغانستان د سولي بهیر په هکله د ناټو دفاع وزیرانو کیدونکي ناسته. ناټو د ځواکونو حضور د سولي له اوکړې وروسته حالت سره اړیکه نیسي او دا د اوکړې له منځپانګې سره تړاو پیدا کوي. د کاندیدانو خبرداري او د ولسمشري ماني ځواب. حکومت نامشروع است، ظالم است و مفسد است. او د ایران پر مذهبی مشر د امریکا بندیز. تاسو همدا شیبه موږ په آریانانیوز او آریانا کې ګورئ او په عین حالت کې دا خبری پروګرام په ټولنیزو رسنیو کې هم راسره تعقیبولی شئ. زه زمریلی عباسین یم. د ناټو سرمنشي وایي د ځواکونو حضور یې له طالبانو سره د سولې هوکړې له منځپانګې سره تړاو لري. دی وایي ناټو او متحدین یې د افغانستان سولې بهیر څخه په جدي توګه ملاتړ کوي. په همدې حال کې په ناټو کې د امریکا سفیر یې ټینګار کړی افغانستان کې سولې ته د رسېدو لپاره اړتیا ده چې سیمه ییز لوبغاړي هم دې بهیر کې ور شامل شي. د ناټو سرمنشي تر هغې ناستې مخکې چې ټاکلې د افغانستان د سولې بهیر په تړاو بروکسل کې جوړه شي وایي د سولې له اوسني بهیر او افغان ځواکونو ملاتړ کوي، خو په وینا یې د ځواکونو حضور یې له طالبانو سره د سولې هوکړې له منځپانګې سره تړاو لري. د ناټو د ځواکونو حضور د سولې له اوکړې وروسته حالت سره اړیکه نیسي او دا د اوکړې له منځپانګې سره تړاو پیدا کوي، خو موږ فکر کوو چې اوس لا هم وخت دی چې ووایو موږ څرنګه له سولې وروسته حضور ولرو. موږ تر اوسه د اوکړې منځپانګه نه ده لیدلې. په همدې حال کې په ناټو کې د امریکا سفیر ویلي افغانستان کې د سولې ته د رسېدو لپاره اړتیا ده چې سیمه ییز لوبغاړي هم د بهیر کې شامل شي. هیڅ شک نشته چې موږ غواړو سیمه ییز لوبغاړي د سولې بهیر کې شامل کړو. له افغان دولت سره د خبرو لپاره د پاکستان رول ډیر مهم دی او ډیره مهمه ده چې یو موټی او په یو غږ د افغانستان ثبات لپاره همکاري وکړو. د ناټو سرمنشي په افغانستان کې د رسنیو لپاره د طالبانو ګواښ وغانده او د رسنیو ازادي د خبریالانو د ډیموکراتیک حق وباره. موږ د خبریالانو په وړاندې هر ګواښ په کلکه غندو، ځکه د رسنۍ ازادي د هر خبریال ډیموکراتیک حق دی چې ولیکي، رپورټ برابر کړي او له دې حق ګټه واخلي. مخکې له دې د ناټو سرمنشي د پاکستان له لومړي وزیر سره لیدنه کې ویلي وو هر څومره چې ژر کېږي د افغانانو د خپلمنځي خبرو لپاره د زمینه برابره شي. د ناټو د دغه څرګندونو په هکله به زما همکار شریف حسنیار هم راسره په دې تړاو خبرې اترې وکړي، خو اوس پاتې خبرونو ته دوام ورکوو. د ولسمشریزو ټاکنو ځینې کاندیدان په یوې اعتراضي غونډه کې له ولسمشر د واک پرېښودو او سرپرست ادارې جوړېدو غوښتنه وکړه. محمد حنیف اتمر چې د ټاکنو یو کاندید د اوسنی حکومت نامشروع، ظالم او د سولې دښمن بولي او په وینا یې دوام یې له هېواد سره په راتلونکي کې جفا ده. خو ولسمشری ماڼۍ وایي دا غونډې ټاکنیز کمپاینونه ګڼل کیږي او په وینا یې مسؤلین دې خبرې ته پام وکړي. له څو ورځو راهیسې د حکومت ضد اعتراض جوړېدو ګواښنه کړې وه او ستونی یې په دې وپړڅول چې ولسمشر دې واک پرېږدي. اوس راټول شوي او له ولسمشره غواړي چې واک پرېږدي. حکومت نامشروع است، ظالم است و مفسد است. اگر این حکومت ادامه پیدا بکنه کارش به صورت غیر قانونی، این انتخابات و صلح را در کشور با خطر روبرو ساخته و بی اتفاقی را در کشور بیشتر می سازه. په داسې حال کې چې د سولې لپاره هڅې تیزې شوې دي، خو دوی حکومت تورنوي چې د سولې دښمن دریزیه نیولی. د سولې دښمن هم دی. هر هغه اقدام، مشروع اقدام چې د سولې د پاره تر اوسه سوی دی، دا حکومت د هغه مخالفت کوي. صلح را هم د بازی نگیریم، زندگی مردم افغانستان هم د بازی نگیریم، هم دولت مردای ما و هم یک تعداد شخصیت های ما را کوشش میکنند با بازی بگیرند. دوی وی د اوسنی حکومت پشتون کې به ټاکنې بایکاټ او مخنیوی به هم وکړي. هرگاه ای حکومت متقلب و مصلحتی نامشروع
در جایش باقی بمانه، به هیچ صورت تن به اشتراک در انتخابات نخواد دارده. خوب ولسمشری ماني دی خبرو تا چه جواب لري؟ این اوگرده هم مایه ها میتواند به نحو کمپاین قبل از وقت باشد. ما از نهادهای مسئول میخواهیم که نسبت به کمپاین ها و گرده همایه هایی که جنبه های کمپاینی داره توجه داشته باشد. دی طولو تا پاپام سر با اوس و قتل شی چه حالت کم لوری خپلوی؟ ولسمشر تا ستری محکمی تر تاکنو پوری ده کار ده دوام واک ور کردی، خو کاندیدانی نمانی. خو مقننه قوا د خپل سر سړی ټاکلو په کوم حالت کې ده؟ ولسی جرګه کې د رئیس ټاکلو ټاکنې بیا هم دویم پړاو ته ولاړې. احمد جاوید، جیهون، واقف حکیمی او میر افغان صافی هغه کاندیدانو چې ځانونه یې د دې څوکۍ لپاره کاندید کړي وو درې واړه ونه کړای شول. دې پړاو کې 50+1 رایې 119 کې دې ترلاسه کړي. جیهون او صافی د رایو تر شمیرلو وروسته په دې وتوانېدل چې ډېرې رایې ترلاسه کړي او ټاکنې دویم پړاو ته وغځېږي. وروسته له دې چې ولسي جرګې د یوې جنجالي رایې برخلیک معلومولو لپاره صندوق کېښود، په اکثریتو رایو دا رایه رد شوه، خو اکثریتو رایو دا رایه باطل اعلام کړه. له دې ګام وروسته د ولسي جرګې ریاست ترلاسه کولو ته بیا درې وکیلانو ودرېدل، خو یو یې هم ونه توانېد چې 50+1 رایه پوره کړي. ولسي جرګه کې یوې ښځې وکیلې هم ځان ریاست ته کاندید کړی و. وروسته له دې چې له تالاره مایوسه شوه، خپله پرېکړه یې واخیسته. متاسفانه هیچ قوم مرا تحویل نمیگیره. پشتون میگه ای خو تاجک است، تاجک میگه نه والا پشتون است. هزاره میگه شاید هزاره ازبک باشه، ازبک میگه شاید هزاره باشه، ولی ما وابسته به تمام اقوام افغانستان هستم. عکس ما که در ورق چاپم شوه یک چیز اضافگی خواد بود، چون ما روحیه مجلس دیدم. خود ولسی جرګې ریاست لپاره درې کاندیدان وای. ملي سرچینې د هرې بلې موضوع په تناسب مهمه ده او باید جدي ونیول شي. زموږ دنده دا ده چې ملت راټول کړو، د ملت عزت وساتو، د پارلمان عزت وساتو او خپل ملي ارزښتونو ته درناوی وکړو. دا هیواد د ټولو افغانانو ګډ کور دی. بخشی بزرگی از صلاحیت های رئیس جمهور در یک نظام ریاستی مانند افغانستان بستگی به صلاحیت ها ولسی جرگه است. ما در اینجا زمانی میتونیم این کار را انجام بدیم که ما به عدالت و انصاف عمل بکنیم. تمام تن فکر بکنید که کلتان رئیس است و کلتان همکار است. ما انشاءالله در 5 سال خادم شما خواهد بودم و کلتان خود رئیس خواهد دیدیم. جیهون لعچول شوی رایو 3 اویا، صافی و اویا او حکیمی 15 رای خپل کړي او ټاکنی دوهم پړاو ته ولاړي. په دې اساس زمونږ یو رورم 50 چمه یو پوره کړي نه دي، نو زمونږ انتخابات دویم راوند ته ځي. دوهم پړاو ټاکنو کې دوو استازو چې ځانونه یې کاندید کړي وو ونه کړای شوه ډېرې رایې خپلې کړي او ټاکل شوي د دواړو ترمنځ بیا ځلي ټاکنې وشي. په داسې حال کې چې د افغانستان د سولې په هکله خبرې اترې یو حساس او پیچلي پړاو ته داخلي شوي دي. د ناټو دفاع وزیران یو ځل بیا راټول شوي دي تر څو د افغانستان د سولې دغه بهیر په هکله سره رایزنۍ او چانهبازۍ وکړي. په دغسې یو حالت کې د دې ناستو مهم ټکي څه دي؟ د آریانانیوز مشر شریف حسنیار همدا شیبه په برسلز کې دی او له هغوی په دې هکله ډېر معلومات تاسو ته وړاندې کیږي. حسنیار صاحب، تاسو سلام او درناوی وړاندې کوم. په عیني حالت کې موږ رپورټ درلود چې تاسو رالیږلی او په هغې کې د ناټو سرمنشي له قوله ځینو مسایلو ته اشاره شوې وه. په لنډ ټکو کې دا راته ووایه چې تر ټولو عمده مسله چې د ناټو د په دې سرمنشي ځای کې به پرې بحث او تمرکز وي څه دي؟ تشکر عباسین از شما، سلام خدمت شما و بینندگان آریانا و آریانی. قرار است که نشست وزرای دفاع ناتو فردا رسما در بروکسل آغاز شود و این نشست و 2 روز ادامه پیدا میکنه که روز اول از این نشست روی مسائل داخلی ناتو، مسائل اوکراین و جهان، کشورهای جهان تمرکز داره و روز دومش در آشه نشست روی مسائل افغانستان گپ میزنن. بدون شک مهمترین و درشترین موردی که در این نشست رویش بحث صورت میگیره مسئله صلح هست که دبیر کل ناتو واضح در نشست خبری که داشت و همچنان در یک نشست که با رسانه‌های افغانستان داشت واضح گفت که ناتو
با امریکا یک جای وارد افغانستان شده و هر زمان که امریکا تصمیم بگیره برای خروج از افغانستان، ناتو همزمان با امریکا یک جای افغانستان را ترک کنه. آیا تر اوسه پورې اسانیار صاحب دا څرګنده ده چې د طالبانو هغه وړاندیز چې په کراتو پرې ټینګار شوی او دوهې په تیرو شپږو ناستو کې همدا مسله تر ټولو ډېره مهمه وه چې د بهرنیو ځواکونو وتل دي، په دې تړاو باندې د نیټو سرمنشي څه وویل او یا په دغه سرمنشیزه کې به پرې بحث وشي که نه؟ بدون شک مسائل صلح و جنگ افغانستان محور بحث خواهد بود در این نشست که فردا و پس فردا ادامه پیدا میکنه. چیزی که بسیار مهم است در نشست وزرای ناتو که تاکید بر ادامه کمک های مالی و نظامی بر افغانستان تا آمدن صلح می شود، در پولی از این کمک های مالی با گفته دبیرکل ناتو بعد از صلح هم در صورت نیاز به افغانستان ادامه پیدا می کنه و خواست دبیرکل ناتو از طالبایی بود که دیگه هیچ گزینه نداره به غیر از اینکه به میز مذاکره با جناها و طرف های درگیر در افغانستان که از جمله حکومت افغانستان است بشینه و تاکیدشان سر نشست بین الافغانی و مذاکرات بین الافغانی بیشتر بود و در پولی از این قسم که شما در جریان هستی که دیروز وزیر خارجه پاکستان همچنان در ناتو آمده بود و در ویکل ناتو ملاقات داشته، این مورد هم ازش پرسیده شد که نقش پاکستان چقدر اثر است، چقدر چیز مسمر واقع میشه در این روند که امریکا آغاز کرده و در دو هوا طالبان میبینه. بدون شک در این مورد هم گفت که پاکستانیا گفتن که آنها مصمم هستند که بسال افغانستان کمک میکنه و میتونه که کمک از یا منجر به ایش های که اکساس در افغانستان بیا و در پولی از این چیزی که بسیار جات مهم بودی بود که در ویکل ناتو گفت که تا زمانی که به یک توافق کلی و توافق همشمول و توافقی که همه طرف در او قابل قبول باشه برش نرسه، ناتو در کنار افغانستان خواهد بود و نیروهای نظامی و امنیتی افغانستان کمک خواهد کرد. در یعنی نوز مشهر شریف اسانیار لطاس دیر من نکو چه پدی اکلم و روسی معلومات را اکلا پدی دو ورزو که لشک پرته چی دانست مهمه دا تاسی بلزان سر پکرات و ولرو ترسو دل تا پا افغانستان که لدین است مکمل معلومات حاصل شی کور مودا. اجرای رئیس د ټاکنو خپلواک کمیسون کې له لاسوهنو پرده پورته کوي. اجرای رئیس وایي که را روانو ټاکنو کې تیرې تېروتنې تکرار شي، افغانستان به له یو ستر کړکېچ سره مخامخ شي. ښاغلی عبدالله چې د ولسمشریزو ټاکنو لپاره د نوملیکنې یو مرکز ته تللی وایي د ټاکنو خپلواک کمیسون په چارو کې د لاسوهنو شکایتونه ورسېدلي دي او دای ترې خبر دی. دی له کمیسونه غواړي چې که په وینا یې د اجرایي ریاست هر کارکوونکی او چارواکی یې چارو کې لاسوهن وکړي نوم دی رسوا کړي. ټاکنو کمیسون له 1993 تر 1999 کلونو د دریو جنجالي ټاکنو لیدونکی و. کومي ټاکنې چې تېروتنو یې افغانستان نړۍ کې نوم بدی کړ. اوس د ټاکنو کمیسون چارواکي د سپیدار ماڼۍ لخوا د لاسوهنو خبره کیږي. اجرایي رئیس وایي دوی یې چارو کې لاسوهنه نه کوي، خو وایي چې د نورو لخوا د کمیسون چارو کې د لاسوهنې شکایتونه وررسېدلي دي. به نام ریاست اجرایی یا از طرف ما یک نفر یک شخص با استفاده از این نام یا یکی ادعا وجود داشته باشه که در سطح دیگه مداخله صورت بگیره هیچ نوع احتیاطی را به کار نبرن، اعضای کمیسیون و مسئله را برملا و واضح بسازن. البته شکایت های دیگه وجود داشته که ما خبر داریم. عبدالله د ولسي جرګې ټاکنو کې 15 دقیقې منتظر پاتې شو څو یې نوم د رای ورکوونکو په نوملړ کې پیدا شو. اوس یې فرصت مناسب ولید څو خپل نوم مخکې له مخکې پیدا کړي. عبدالله وایي د تیرو ټاکنو لږ غوندې تېروتنې هم کولی شي چې افغانستان د کړکېچ کندې ته ټیل وهي. خدا نخواسته مشکلات انتخابات های گذشته تکرار شود، این خودش کشور به یک بحران بسیار بزرگ میبره. از این لحاظ اما بیشترین دقت و توجه کمیسیون خواستار هستیم و از طرف دیگر حفظ استقلالیت کمیسیون تا همه مطمئن باشند. د ولسی جرګې د ټاکنو له ترسره کېدو وروسته چې د درغلیو او بې نظمیو خبرې پورته شوې، د ټاکنیزو کمیسیونونو او د ټاکنو د وخت کمیشنران او رئیسان له دندو لرې او ممنول خروج شول. اوس یې دوسیې څارنوالۍ کې تر زربین لاندې دي. کورنیو چارو وزارت وایي عبدالحمید خراسانی نیولی چې د پولیسو تر څار لاندې و. مسؤلین وایي خراسانی د لسمې امنیتي حوزې پولیسو د لاریون پر مهال نیولی او په وینا یې
هغه غوښتل له پولیسو سره نښته وکړي. د خراساني پلویان د کورنۍ چارو وزارت ودانۍ په وړاندې راټول شول او د موټرو ټایرونه یې د اعتراض په توګه وسوځول. ټولنیزو رسنیو کې یوه ویډیو لاس پلس کېږي چې ښیي د تورو ښیښو موټرو یو کاروان د رواني د واکمنۍ پر مهال بیرغ له ځان سره لېږدوي چې ځانګړو ځواکونو دا کاروان ودروه. دا کاروان د کورنیو چارو وزارت ودانۍ ته نږدې درول کېږي. د ویډیو کې د پولیسو ځواکونه د غني کسان یادېږي او مقابل لوری یې هم یو جنرال دی، غواړي چې ستونزه یې حل کړي. معلومه نه ده چې دا جنرال څوک دی. کورنۍ چارو وزارت وایي امید خراسانی چې غوښتل لرین پر مهال له پولیسو سره ونښلي نیول شوی، هغه په وژنو، غلاو، شوکماری، زور ویلو او لوټمري تورن دی او نوم یې د پولیسو تور نومړل کېدی. 48مین مجرم سازمان یافته شهر کابل دستگیر شد. عبدالحمید خراسانی که متهم به قتل، اختطاف، چپولگری، رهزنی، گرفتن اخاذی ها و با آتش کشیدن بیرق مقدس افغانستان است قبل از ظهر امروز از در مربوطات حوزه دهم امنیتی پلیس توسط پلیس دستگیر شد. خراسانی کله چې امرالله سره د کورنۍ چارو وزارت چارسنبالی وو هم یو ځل پولیسو کلابند کړی وو او په تېښته بریالی شوی وو او هغه مهال یې امرالله سره ته ښکنځلې کړې وې. امرالله سره د نوموړي تر نیونې وروسته خپلې فیسبوک پاڼه کې ولیکل چې له لنډغرو سره نرمښت نه یوازې چې مصلحت نه دی بلکې لویه جفا ده. ښه راغلاست. دا هم څو لنډ بهرني خبرونه. ایران وایي پر د هېواد د امریکا نوي بندیزونه به د تل لپاره د ډیپلوماسۍ د لارې د بندېدلو په معنا وي. په خلیج کې د ایران لخوا د امریکا د یوې بې پیلوټه کشفي الوتکې له ویشتل کېدو وروسته ولسمشر ډانالډ ټرمپ پرون په یو فرمان کې د لوی مذهبي مشر آیت الله علي خامنی او د بهرنیو چارو وزیر جواد ظریف په ګډون پر ایراني چارواکو نوي بندیزونه ولګول. د دې اقدام په ځواب کې د ایران د بهرنیو چارو وزارت ویاند عباس موسوي پر ټویټر په یو پیغام کې ویلي چې پر خامنی او ظریف بې ګټې بندیزونه د تل لپاره د ډیپلوماسۍ د لوري د تړلو په معنا دي. ترامپ پرون د دې فرمان د لاسلیک پر مهال وویل په ایران فشارونه به دوام وکړي، خو زیاته کړه چې امریکا له ایران سره جګړه نه غواړي. ترامپ وویل د بې پیلوټه الوتکې د ویشتلو له پیښې پرته هم امریکا پلان درلود چې پر ایران نوي بندیزونه ولګوي. په پام کې دا د فلسطینیانو او اسرائیلو ترمنځ د کړکېچ د حل لپاره د ولسمشر ډانالډ ټرمپ د پلان په اړه په هغه غونډه کې بحث وشي چې نن سه شنبه د بحرین په پلازمینه مانما کې جوړیږي. د دولتونو، مدني ټولنې او پانګوالو استازي د دوه ورځنۍ غونډې ته بلل شوي دي څو د فلسطین د چټکې اقتصادي ودې لپاره خپلې طرحې وړاندې کړي، خو د فلسطین او اسرائیل حکومتونه ګډون پکې نه لري. د دې پلان له مخې چې جزئیات سپینې مڼې تېره اونۍ روښانه کړل، مرستندوی هېوادونه او پانګوال به د دې سیمې لپاره شاوخوا 50 میلیارډ ډالر ځانګړي کړي چې 22.5 میلیارډ ډالر به لویدیځې غاړې او غزه ترانګي او پاتې به اردن، مصر او لبنان ته ځنګړي شي. ترامپ د دې پلان د سیاسي برخې څرنګوالي وروسته روښانه کړي. د سیبیس لوی څرنګوال وایي د ازبکستان د پخواني ولسمشر د لور ګلنارا کریموا سره اړوند 133 میلیون ډالر یې نیولی دی. میرمن کریموا د اداري فساد په قضیه کې زندانی ده. د سیبیس د لوی څرنګوال د دفتر په پرونی اعلامیه کې راغلی چې د میرمن کریموا له خپلوانو یو کس د شرکتونو په نوم بانکي حسابونه پرانیستي وو او په دې توګه ضبط شوې پیسې پټې ساتلې وې. د سیبیس د لوی څرنګوال دفتر ویلي دا پیسې به بیرته ازبکستان ته واستوي او د میرمن کریموا له خپلوانو څخه یاد کس به 40,000 ډالر جریمه شي. په همدې حال کې میرمن کریموا د یکشنبې په ورځ پر خپل انستاګرام پاڼه له ولسمشر شوکت میرزیایف څخه د عفو غوښتنه کړې ده. د خبرونو دوام په آریانانیوز او آریانا کې ګورئ. په لومړي ځل پروان کې د کرنیزو چارو ځانګړې راډیو خپرونې پیل شوې. مسؤلین وایي د بوستان سبز په نامه د دغې راډیو جوړولو موخه دا ده چې کرنیزې چارې په میکانیزه توګه خلکو ته وښيي. د کرنې او مالدارۍ وزارت او محلي چارواکو دا یو غوره ګام بللی دی. د کرنیزو موضوعاتو لپاره دا ځانګړي راډیو د کرنیزو تولیداتو د معیاري کولو په موخه د کروندګرو سره د همکارۍ په موخه پیل شوې ده. انکشاف زراعت تخنیکي و علمي در جامعه افغانستان ایجاد شد و ای روی علم و روی فرهنگ تخنیکی استوار باشه، نه روی قیاس و نه روی فکر. شیوه های مدرن کشتکار، طریقه های بهتر آبیاری و بالاخره
طریقه های بهتر و نوین زراعت را بر اینا از طریق برنامه های مختلف پیشکش و تقدیم میکنه. د کرنې وزارت له دغه راډیو سره د همکاری ډاډ ورکوي. ریاست های تخنیکی وزارت زراعت، مثلا ریاست انکشاف باغداری، با رادیو زراعتی همکار شوند و همدست شوند تا بتونیم موفقانه پیغام های مؤثر و دیاقین عزیز برسانیم. محلی چارواکی هم د دې رادیو د جوړېدو هرکلی کوي او وایي دا به د کروندګرو ستونزو له حل سره مرسته وکړي. در ترویج سیستم نوین زراعتی نیز دیاقین ما را یاری برسانه و برای دیاقین موارد مختلفی را که البته ترویج زراعت نوین است و مسائل مختلف دیگی را بازهان عامه برسانند. هر برنامه ها و پروگرام هایی که اینا داشته باشند و در قبال غلامندی از او ریاست زراعت کاملا متحد است و همکار خواهد بودیم. بزگران هم دی کارتا خوش بینه دی. یعنی امراضی که در نباتات موجود می باشد ما اینا نمی فهمیم و نمی دانیم که راه طریق کنترل از دی چطور و چگونه می باشد. از طریق رادیو که ما شنوای رادیو می باشیم و علائم از دیگه که تشخیص می کنیم می دانیم که همچون مرض است و در جهت تدابیر کنترل از دی اقدام می کنیم. بسیار خوب است برای دیخانه خدا پاک دگه می آره حیمت بتن که دگه ما می تو پیش رفته کنن. بوستان سبز لپروان څخه خبرونه کوي او په دغه ولایت سربیره په پنشیر او کاپیسا کې هم اوریدل کیږي. د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو به یو امریکایي ډالر، یو اتیا افغانۍ پنځلس پوله، یوه یورو یو نوی افغانۍ شپېته پوله، د اماراتو یو درهم یویشت افغانۍ پنځه اتیا پوله، زر ایرانی تومن شپږ افغانۍ لس پوله، زر پاکستانۍ کلدارې پنځه سوه اوولس افغانۍ او زر هندۍ کلدارې یو زر یو سل او پنځوس افغانۍ. د هوا د حالاتو اټکل سبا ښایي پلازمینه کابل کې اسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه یو دېرش ټیټه، نولس هرات کې اسمان شین، د تودوخې لوړه درجه اووه دېرش ټیټه، اتلس مزار شریف لمر، د تودوخې لوړه درجه نهه دېرش ټیټه یوویشت، ختیځ جلال آباد کې اسمان شین، د تودوخې لوړه درجه یو څلوېښت ټیټه پنځه ویشت، کندهار کې هم لمر، د تودوخې لوړه درجه نهه دېرش ټیټه درویشت، او غزني کې هم اسمان شین، د تودوخې لوړه درجه دېرش ټیټه پنځلس. راسره پاتې شئ.